Hi everyone, this is Zahar Akmal. Welcome back to my channel. On this channel, we will learn full stack web development with AI tools. وقت چرته د کوډینګ سره نوې یا کوډینګ نه یریږي نو د یریدو هیڅ ټینشن نشته ځکه چې د دې کورس مقصد دا دی چې موږ ستاسو سټپ بای سټپ یو کانفیډنٹ ډیولپر جوړ کړو. په پریویس لیکچر کې موږ کتلی و چې HTML څه ته وایي او فرنٹ اینډ څه ته وایي او موږ هغې دپاره د خپل کورس فولډر جوړ کړی او په ویس کوډ کې د HTML فایل جوړ کړی او د HTML په فایل باندې او د HTML په سټرکچر باندې ځان پوه کړی. یو خبره بله هم کول غواړم چې د هر لیکچر په اینډ کې به موږ یو ایکسرسایز ورکوو او د ایکسرسایز انفارمیشن به زموږ د واتساپ په چینل باندې شیر کیږي. نو که ته چېرته ویب ډیولپمنټ زده کول غواړې او د ایکسرسایز سره سیریس یې زموږ د واتساپ چینل هم فالو کړه. نو راځئ د لیپټاپ سکرین ته پرون موږ جوړ کړی دلته یو فولډر او په د هغې فولډر نوم موږ ورکړی فل سټاک ویب ډیولپمنټ او په دې کې بیا موږ دننه ورکړی دا فولډر اوپن کړو نو په دې کې موږ بیا دلته دننه جوړ کړی HTML فایل. نو راځئ چې دا HTML فایل دا فولډر په VS کوډ کې کولاو کړو. نو VS کوډ ته به راشو او دلته به په VS کوډ کې په فایل باندې کلیک کړو. فایل ته به لاړ شو، په فایل به کلیک کړو او اوپن فولډر باندې چې موږ کلیک کړو نو بیا به دلته راشو چې زموږ سره دا فولډر په کوم ځای باندې هم پروت وي نو د هغه ځای کې نه به سلیکشن وکړو. صحیح ایډرس باندې به ځو. زموږ سره په ډیسکټاپ باندې پروت و نو ډیسکټاپ ته به راشو او بیا زموږ سره دا یو فولډر و نو سلیکټ پکې او فولډر به اوپن شي. څنګه چې دلته زموږ سره فولډر اوپن شي نو په دې کې بیا موږ پرون جوړ کړی یو فایل HTML د HTML یو فایل موږ جوړ کړی او د څنګه چې ما تاسو ته ویلي وو چې زموږ سره د HTML یو بیسک سټرکچر وي نو پهله راځئ په هغه سټرکچر باندې ځان پوه کوو. د HTML سټرکچر د ویب پیج فاونډیشن او فاونډیشن د سټرونګ نو ویب پیج به فاسټ لوډ کیږي په فیوچر کې په اسانۍ سره اپډیټ کیږي هم. اوس سوال دا دی چې د HTML سټرکچر لیکل ضروري دي؟ جواب دی یس، بالکل ضروري دی. که ته د HTML سټرکچر نه لیکې نو براوزر به کنفیوز وي، کنټنټ به په غلط ځای کې باندې شو کیږي او د SEO افیکټس هم پیدا کیږي. پروفیشنل ډیولپر همیشه پراپر سټرکچر فالو کوي. مست پیژنو د سټرکچر فلو. ټول نه په ټاپ باندې زموږ سره راځي ډاک ټایپ چې دا براوزر ته وایي چې موږ یو HTML فایل لیکو. زموږ سره راځي د HTML ټیګ. دا د ویب پیج کنټینر یي. موږ چې څه هم کوډ لیکو نو دا په دې HTML ټیګ کې دننه لیکو. موږ سره دوه پارټس دي چې یو ته وایي هیډ بل ته وایي باډي. پهله هیډ پیژنو چې هیډ څه ته وایي. هیډ هغه پارټ دی زموږ سره چې دا یوزر ته په نظر نه راځي، په دې کې د ویب سایټ انفارمیشن پروت وي. او باډي هغه پارټ دی چې دا یوزر ته په نظر باندې خپل کنټنټ موږ په دې باډي کې دننه لیکو. یاد وساته چې هیډ زموږ سره سیټینګ دی او باډي ایگزیکټیو ویزیبل کنټنټ. اوس دا د یو ریل اگزامپل سره ایکسپلین کوو. سوچ وکړه چې موږ یو سکول جوړو او د هغه سکول هیډ به څه وي؟ دا نوم، ټایمینګ، رولز او سیسټم او باډي زموږ سره کلاس روم، ټیچر، سټوډنټ، بورډ. د دواړو خپل امپورټنس دی خو هغې سټرکچر نه زموږ سره سکول نه منیج کېږي. نو دغه شانتې زموږ سره بغیر HTML نه ویب سایټ پروفیشنل نه جوړېږي. نو اوس د ټول نه پهله موږ په خپل فایل کې لیکو د HTML structure. No open angle tag. راځي explanation mark. دا زموږ سره دا شو کې چې دا یو سپیشل انسټرکشن شروع کیږي. راځي ډاک ټایپ براوزر ته دا خبره کوي. براوزر ته وایي چې دا یو HTML ډاکومنټ دی، دا یو نارمل HTML نه دی. راځي HTML دا سپیسیفای کوي چې دا HTML ډاکومنټ ټایپ دی. بیا په دې پسې راځي کلوزینګ انګل ټیګ. تاسو ته بیا دلته په دې پسې HTML دا HTML زموږ د ویب سایټ یو کنټینر دی. سایټ چې څومره هم کنټین وي هغه په دې HTML دننه وي. د HTML نه بهر کار نه کوي. بیا تاسو ته پته ده چې زموږ سره دوه ټایپس دي. یو ته وایي هیډ، یو سلیش والا کلوزینګ ټیګ او بل زموږ سره راځي باډي. او په دې کې هم دا سلیش چې کوم راځي دا
closing tab دا بدیږي چې دا سلیش استعمال لري کو دا اوس دا هم opening tag شو چې موږ دا سلیش ورته ولګو نو دا هم closing tag شو closing په ټیګ کې به همیشه سلیش لګي دا په براوزر باندې رن کوو چې زموږ د کوډ آوټپوټ سره شو کېږي په ویب پیج باندې هیڅ هم نه شو کېږي ځکه چې موږ په دې کې هیڅ نه دي لیکلي اوس په دې پسې راځي زموږ سره ټایټل دلته یو ایمیټ نظر راځي چې په دې باندې موږ انټر کلیک کړو نو سره به اوپننګ ټیګ او کلوزینګ ټیګ باندې راشي دې کې موږ ولیکو زهاق ټیګ دا به خپل براوزر باندې وګورو چې په براوزر باندې آوټپوټ څنګه دی دلته وګورئ دلته راغلی زهاق ټیګ ټایټل کې د ویب سایټ ټایټل د ویب سایټ نوم بس په باډي کې موږ یو څه کنټینټ لیکو دلته موږ د ایلیمنٹ ټیګ کې لیکو h1 welcome to my first website page او د دې آوټپوټ په براوزر باندې وګورو چې څنګه سره آوټپوټ څنګه راځي ریفریش کو د ریفریش لپاره کنټرول پلس F5 دا وګورئ زموږ سره داسې په ویب سایټ باندې نظر راځي څنګه چې موږ هلته ټایپ کړی پی ټیګ دی پی ټیګ به موږ ولیکو او پی ټیګ کې به موږ ولیکو this is first paragraph about me د دې آوټپوټ ریزلټ ګورو چې آوټپوټ زموږ سره په ویب سایټ څنګه شو کېږي بیا به موږ F5 ووهو موږ F5 ووهو دا زموږ سره تاسو لیدلی شئ دا چې زموږ سره پاراګراف راځي د پاراګراف ریزلټ موږ سره په براوزر باندې داسې شو کېږي اوس به تاسو دلته نوټ کړي چې موږ بار کنټرول S ووهو او بیا ځو او ویب پیج ریفریش کوو د دې لپاره ایکسټینشن دی چې هغه ایکسټینشن ولګي نو بیا به زموږ سره موږ ریفریشمنټ نه کوو د ریفریش لپاره چې کوم ایکسټینشن دی هغې ته وایي لایو سرور دا یو ایکسټینشن دی پهله نمبره په دې باندې به کلیک کړئ دا به انسټایل کړئ د دې فایده به دا وي چې ته کله هم خپل کوډ دلته ولیکې نو دا به ډایرکټ آټو ریفریش شي هلته په براوزر باندې نو اوس دا موږ ګورو چې دا زموږ سره په براوزر باندې د دې ریزلټ دا به شو براوزر ته دلته به دا زموږ سره آټو ریفریش کېږي چې موږ څه هم لیکو هلته دا به آټو ریفریش کېږي بیا زموږ سره یو بل ایکسټینشن دی چې هغې ته وایي پریټیر دا زما سره آلریډي انسټایل دی تاسو یې د دې ځای کې انسټایل کړئ د دې فایده به دا وي چې دا ستاسو کوډ کلین او صفا ساتي بیا زموږ سره یو بل ایکسټینشن دی هغې ته وایي آټو رینیم ټیګ دا لږ خپل پروسیسینګ وکړي زموږ سره دا یو ایکسټینشن دی دا یو هم موږ د دې ځای کې نه انسټایل کړو زما سره آلریډي انسټایل دی خو تاسو به یې د دې نه انسټایل کړئ د دې فایده به دا وي که نه چې موږ څنګه دلته اوس مثال زه دلته اوس یو H2 اخلم نو چې زه څنګه H2 واخلم H2 ما ولګولو H2 ولګېدو او دلته زه اوس په دې کې دا زما H2 نه دی پکار زما H1 پکار دی نو زه H1 وهم د دې کلوزینګ ټیګ کې به هم اټومیټیکلی H1 کېږي زما H3 پکار دی نو په کلوزینګ ټیګ کې هم اټومیټیکلی H3 کېږي یا زما H6 پکار دی نو په کلوزینګ ټیګ کې اټومیټیکلی 6 کېږي لکه د فرست نمبر ته وګورئ H1 ته H1 زما H6 پکار دی نو په کلوزینګ ټیګ کې هم دا اټومیټیکلی H6 شو نو د دې ایکسټینشن زموږ سره فایده دا دی ایکسټینشن دی سیف ټایپ ایکسټینشن سیف ټایپینګ ایکسټینشن سیف ټایپینګ ایکسټینشن دا یو ایکسټینشن دی زموږ سره بیا دا زما سره انسټایل دی تاسو به د دې نه انسټایل کړئ د دې فایده به دا وي چې موږ دلته په براوزر کې موږ دلته په کوډ کې څه هم ټایپ کوو څه هم لیکو نو هغه به اټومیټیکلی چک کېږي نو فار ایگزامپل دلته زه لیکم this is last heading
دا اتوماتیکي سیو کیږي کنټرول اس نشته. امید ده چې تاسو به نننۍ کلاس انجوای کړي او که ستاسو ته څه کوېسچن څه ډاوټ وي نو د کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ او ملویږو زموږ په نیکسټ ویډیو کې.